هندوستان پکې د مکتب لیول لوبې نه کوي، خو افغانستان ته د نړیوالو لوبو لپاره ورکړی. د کرکټ درنو سارونکو ستړي مشئ. ګریټر نویډا لوبغاړی چېرته چې د افغانستان او نیوزیلینډ ټیسټ لوبه پرې ترسره کېدله، خو لا هم د نه سهولت له کبله یا د لوبه ځنډېدلې. دا دوهمه ورځ ده چې د ګریټر نویډا لوبغالی نه وچیږي او د کال 1970 میلادي پر پکیو وچوالی روان دی، چې هند او افغان کرکټ بورډ دواړه د نړیوالو د خندا شول. د اسانتیا او د نه موجودیت پر اساس افغان لوبغاړو هم شکایت کړی او ویلي دي. هند افغانستان ته د لومړنیو اسانتیاو پرته ناسم لوبغالی ورکړی. هندي رسنۍ بیا وایي افغان لوبغاړي د ګریټ نویډا لوبغالی له اسانتیاو خوښ نه دي او نه غواړي په راتلونکي کې د لوبو لپاره ورشي. د افغانستان او نیوزیلینډ ترمنځ لوبه نن سیشن به د وږي شلمه یو ځل بیا د باران او د لوبغالي لندوالي له امله ځنډېدلې ده. د ګریټ نویډا لوبغالي په اړه کومار درمسینا ویلي، د لوبغاړو د خوندیتوب لپاره مو د لوبې نه کولو پرېکړه وکړه، ځکه په لوبغالي کې ځینې ځایونه لوبې ته برابر نه دي او موږ تېره ورځ ولیدل چې یو لوبغاړی ابراهیم ددران ټپي شو. کرک انفو هم ویلي چې په ګریټ نویډا لوبغالي کې لومړنۍ اسانتیاوې هم نه دي برابرې شوې او لوبغاړي خوښ نه دي. افغانستان د دې لوبې لپاره د لکناو، دهرادون او کانپور لوبغاړو وړاندیز کړی و، خو دوی ته په ځواب کې د ګریټ نویډا او بنګلور لوبغالي د ټاکلو په توګه ورکړل شوي وو. د ګریټ نویډا لوبغالي ټاکلو په اړه ورته اړوند مسؤلینو ویلي وو چې ویل شوي چې لکناو او دهرادون د شلردو سیالیو کوربتوب کوي او کانپور د هند راتلونکي ټیسټ سیالیو لپاره چمتو کیږي. له دې سره د کرکټ لوبې ګڼو مینهوالو هم پر خپلو فیسبوک پاڼو لیکلي چې داسې مهمه سیالۍ باید دلته په لاره نه واچول شوی. د کرکټ د چارو شنونکي عمل پسرلی هم لیکلي، هند پشته غوره میدانونو کې موږ ته خراب ځای د لوبې لپاره راکړی دی. جلیل رحمان جلاد د کرکټ بورډ پر رسمي فیسبوک پاڼه خپل نظر شریک کړی او ویلي دي چې دا د افسوس خبره ده چې دوست هیواد هند شاوخوا په 450 نړیوالو لوبغالو کې دا بې وسلې لوبغالی زموږ لپاره ټاکلی دی. همدارنګه د افغانستان کرکټ بورډ نیوزیلینډ سره د یوازینۍ ټیسټ لوبې لپاره د لوبغاړو 14 کسیز ټیم اعلان کړی هم دی چې دوه لوبغاړي پکې ټپي شوي دي. د افغانستان کرکټ بورډ پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي، غوراوي کمیټې د لوبغاړو د ځلیدو او فعالیت پر بنسټ د لوبغاړو نوملړ غوره کړی دی. له یوې اونۍ زیاتې مودې راهیسې د حشمت الله شاهدي په مشرۍ 40 کسیزه لوبډله د تمریناتي کم لپاره هند ته تللې وه، چې اوس ترې د کرکټ بورډ د غوراوي کمیټې 14 تنه د نیوزیلینډ پر وړاندې سیالۍ ته غوره کړي دي. په دې لوبغاړو کې حشمت الله شاهدي، ابراهیم ځدران، رحمت شاه، عبدالمالک، ریاض حسن، افسر زازه، اکرام علی خیل، بهیر شاه محبوب، شهید الله کمال، عظمت الله عمرزی، شمس الرحمن، ضیاءالرحمن اکبر، ظاهر خان پکتین، قیس احمد، خلیل احمد او نجات مسئول شامل دي. باید ووایو چې ابراهیم ځدران د نیوزیلینډ پر وړاندې ټیسټ او سویلي افریقا لوبډۍ کې د ګډون جوګه نه ده. د ملي لوبډلې تکړه توپوهونکي ابراهیم ځدران د چپ پخې هنګرې د نیوزیلینډ لوبډلې لپاره د چمتووالي او تمرینات پر مهال اوښتي دي، چې له امله به یې نوموړی د نیوزیلینډ پر وړاندې د یوازینۍ ټیسټ لوبې او د سویلي افریقا پر وړاندې راتلونکي لوبلړۍ برخه نه وي. د ملي لوبډلې د فیزیوتراپیس او ډاکټرانو په وینا په تمرین کې د ابراهیم ځدران خنګرې نسبتاً سخته ضربه لیدلې، چې د بشپړې درملنې په موخه یې متخصص ډاکټر ته معرفي کړی دی، چې له بده مرغه ابراهیم په راتلونکو دوو لوبلړیو کې د ګډون جوګه نه ده. همدارنګه نوید ځدران هم د نیوزیلینډ پر وړاندې د یوازینۍ ټیسټ لوبې برخه نه ده. د ملي لوبډلې چټک توپ اچوونکي نوید ځدران به د بدن پخې برخه کې د درد له امله د نیوزیلینډ پر وړاندې د یوازینۍ ټیسټ لوبې برخه نه وي. د ملي لوبډلې د ډاکټر او فیزیوتراپیس په وینا نوید ځدران د ښي لورې د پښتیو په برخه کې د عضلې د اوښتو له امله درد احساس کوي، چې له معایناتو وروسته یې له امله نوموړي ته له دریو تر څلور اونیو پورې د استراحت سپارښتنه شوې ده او نشي کولی چې د نیوزیلینډ پر وړاندې راتلونکي ټیسټ لوبې برخه شي. هغه زیاتوي نوموړی به ژر تر ژره بیرته خپل عادي حالت ته راشي، ځکه تر غوره درملنې لاندې دی او هیله من ده چې نوید ځدران د سویلي افریقا پر وړاندې راتلونکو سیالیو پورې بیرته عادي حالت ته راشي.